خدای آمریکا آن را در هر بخش فراهم می‌سازد. موثق، معتبر و جامی در زمان رسالت ده. سلام درنولیدونکو جمهور رئیس محمد اشرف غنی د سارک په غونډه کې ویل چې د سیمه د پاره زموږ لیدلوري دا دی چې جنوبي اسیا د جنجالونو نه آزاد اووسي د افریقاغا کاشنا ټلویزیون د دې تفصیل او نور خبرونو به ولري مهم راپورونه د افغانستان اړوند مساې په اړه به تحلیلي مرکې لرو چې د نیم سات کې به تاسو وګورئ او اورئ مخسر اوسي نن په نیپال کې د سار کلنۍ دوورزنې غونډه په رسمي توګه پرانستل شو چې د سیمه ای ځمکاریو په برخه کې خبرې کیږي د اټومي وسلو د سمبالولو د سمبالو د سیالو هیوا د نترمن د بي اعتمادې مهمه مسلې په غونډه باندې خپل سورې غونډه غواړه ولایده زموږ همکار خائسته سادت لامي موږ سره په پروګرام کې نور معلومات به شریک کړی مېرباني خائسته ځه منه ناشنا صاحب هیڅ چارې قدرمنو لیدونکو ته بلې ناشنا صاحب لکه څنګه چې تاسو وی... تا ویل نن د غړو هیوادونو مشرانو غونډه ویناوي واورولي وی او د سیمې د هیوادونو ترمنځ د لا همکارۍ لپاره پر بی لا بلو ټکی باندې ټینګار وکړ د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی پانه نه غونډه کې تر وینا ورسره د افغان رسنوی داس سره وکتل پدې ډلې کې د امریکا غاک خبريال زموږ همکار جلال میرزا صاحب موجود او ما ورسره په ټلیفون کې خبرې درلودې هغه ویل چې جمهور رئیس هغه ویل شي هغه هغه په خپل غونډې ته مشخص وړاندیزونه درلودل او ووبې کړی چې په هغو کې زیاتره اقتصادي او به بیا رقوونه دا سي پروژي شامل دي چې په سیمه کې هیوا دونه سره تړلې لکه په افغانستان کې د برېخناد بند جوړول او د قزاقستان سره د غازو غزوول چې پاکستان او هنته به هم ګاټي ورورسيږي هغه له فقر څخه د سیمه د هیوا دونو د خلاصون لپاره ټول ټولو مهمه مسله د همده خپلمنځي اقتصادي پروژه تاسیس او ودو بلله د غونستان جمهوریت نن د هند صدر اعظم سره هم د غونډي نو وروستا جلا خبرې درلودي او د هند پاکستان او افغانستان ترمنځ د سولې او همکارۍ پر ټیکي ټینګار درلود پنیبال کې د جنوبي اسیا د هیوادونو د سیمایي همکارۍ او د ټولنې د کلنۍ غونډې غډونوالو مشرانو ته د افغانستان نوی جمهور رئیس محمد اشرف غنی نن د وینا پټرسکی ویل چی مګ په خپل اخوړه کې لاس پوڅي جنگ ته اجازه ورکړو د افغان سن جمهور رئیس د سیمه د صوبات د لپاره د حکومت د ورتیا پر ارزيښت ټینګار وکړ ګواخونه او زموږ د ورځنی ژوند برخه ګرځېدل د ملي امنیت د ګواخت تر <applause> هغرو شبکو له خوا متوجې دي نو لدې کول د خلکو لپاره د غره ژوند زمينه هم او چانس هم په حکومت کې د وغوي پرمښران او اقتصادي او مدني ټولنې پر ورتیا پورې اړه لري ترڅو للارې سیمېځونه نړیوال چپريل هم همکارۍ او ګډ بازار پلور تشکيل مومي همداده چې مشتابه د آزموینه د لوب میدان کې د لوب قاعده د تضاد او د مخامخې دوه پرځای د همکارۍ پلور وربطولایشي سقال افغان امنيتي ځواکونه د طالبان سره جنگ ته یوازې پاتې دي دا په یو د پاسه د وزرم کې د تنلارو طالبان د وکمنې تر پرزيده ورسته د امنيت د ټینګخ د پاره د دوی لمړنۍ آزموینه ده په دې ترڅ کې په افغانستان کې د والیبال د ورزشي لوب په پرمحل انتحاري بمې بریټ ته اشاره وکړه چې پکې تشپیته تونکو زیات کسان وژل شو بلکال تبه په افغانستان کې حي دوله سرتيري پاتشي چې د افغانستان ځواکونه وروزی او ملاتړ وکړي داعل پاتمي وصلو د سمبالو دوه وسيالې ودو نترمنځ به اعتماداي مهمه مسلې پر غونډې باندې خپل سيوري غوړولې دي نه نو پاکستان ترمنځ د سولې او پخلاينه خبري ورساله هغه پټه پودرې دي چې ښاغلي شريف خبري اعلان ته ویل چې اوسنو د سولې مسولیت دهن پغړدې ماي ده. ویژن د سیمه د پارا زمادي د لورې داده چې جنوبي اسيا د جنجالونو نه آزاد او وسيليوبل سره د جند پر ځای مونږ په ګړه د بيوازلې بي سوادۍ مرلسونو سوی تغذيه اوبکاری پزید جګړې ته ودريګو مونږ په خپل ځوانانو سرمایه‌ګزاري وکړو او د هغوې نوښتونو او استعدادونو او پنګای چوانې ته بلاره هواره کړو پر یو بل باندې د اعتبار او دار ټینګک تارتاله رو ترڅو وکړای شو چې خپل حالت کړو و هند وایي چې پاکستان باید د مانانا ډک دیالوګ ته متحدوسی یو بریاله یو سکاله سړک دی وښندې جنوبي اسیا یو قوی بنسټ او بنیاټ جوړه لري کوم د یو بل د امن په برخه کې حساس یو او د خلکو د ژوندانه پرواکو نوبای د ملګرتوب لري لا جوړي وغځبو همکارۍ ته پرخټي اور کړو او په سیمه کې امانیت پام وکړو مشنا سبځې نه پدې نظر دی چې د هندو او پاکستان ترمنځ نو ور کې دونکې او نه هم کومې دونکې دوښمنې پسیما کې د پراخ همکارۍ پر لارې باندې او د هغې اجنداسره په تضاد کې خندونه او لاړکړې دي چې دا ټولنې پر بنسټ په پاین کې جوړا شي او هغه د سیمه دي هوادونو ترمنز همکاري ده د سړک دي ځل پکلنې غونډه کې د اتو غډون کوم کو هوادونو لپاره شي د دوه ورځې نه خبرو پترس کې سره راټول شي مدي د ادغام او انظام د اجندا په سر کې د خبرو ټول ټول مهمه موضوع ټاکل شي ټاکل شي داسال دا د دا دې دا ټوله نغړی هوادونو په سیمه کې د 16 او 17 لاټینګښت او پراختیا په مخه یو شمیر موافقه لسل کی معنی نه خایس جن معلوماتونه ماننه درنهولیدونکو د افغانستان حکومتوی په 2015 میلادي کال کې د بشري مرستو په برخه کې څلور 15 ملیون ډالر توګه لري چې د خلکو د ژوند د تضمینولو په برخه کې بورنه کټه وخت سل شي نن په کابل کې د افغان حکومت او د نړیوال ټولنې ترمن دمرستو دراجل بولو په ګډه غونډه کې افغان حکومت د نړیوال ټولنې نغښتنه او کړچتر ووس پورې هم 3.8 میلیونه وګړي مرستو ترلاسه کړې د حکومت اجرایی مشر رئیس عبد الله عبد الله په ګډه غونډه کې پر نړیوال ټولنې امر سندوی hội ودون غاګو چې د افغانستان سره مرستي وکي او دوی حاضر دي چې نړیوال ټولنې ته پاکیساب ورکي د عبد الله پوینا نړیوال ټولنه په پام کې لري چې له افغانستان سره د خوراکي توکو د څخاک وبو بيز شو او بير ترستن دونکو کډوالو په برخه کېمرستيو کی, کی دوه اشاریه 2 دو میلیونه وګړي د خوراک ته سخت کمخ سره مخ دي او 1.2 میلیونه ماشومان د سوي تازيا خرڅو کوي سره مخ مخ دي هغه مناطق چې هغه سیمه ته چې ضرورت شته دي لته دي عجل کوم اكونو مرسته لپاره د افغانستان حکومت د پخار د چې د امنيتي شریعت مساعد کی خیرمؤسسات او بیا زمناطیټی شالت بیا طالبان پکې نفوذ لري او تحصیل لري د وګړو نفوذ باندې دا د دوی اسلامي ملي انساني او بشري وظیفه ده چې زمينه د دی دت دی مصاید وکړي چې خیري مؤسسات لاس رسی ورسي ولري د مرستو درسوال په خاطر په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کول چې مارک باودنوي ملګري ملتونه جمندي د افغانستان سره د بشري مرستو په برخه کې مرسته کوي او د ملیونونو وګړو ژوند وژغوري. اډونرز اند پارټنرز ان دی انټرنیشنل کمیونټي کنټینیو ټو ډیمونستریټ دیر کمټمنت ټو افغان. زموږ نړیوال مرستې کوي چې او همکاران جمندي چې لا افغانستان سره همکاريو ته دوام ورکړي. په خو هم افغانستان چې کوم غوښتنه کوي خو ملاتړ ته لاسکړي وو. پیر کالچ کوم غوښتن شو او درش په 20% پرې شو او چې په ختوګه مرسته شو وی په دې وړاندې کې د کابینې د جوړیدو په اړه هم پوښتنه مطرح شوه اجرایی رییس عبد الله د حکومت د زن او جکپړو چارواکو په جواب کې ویل چې د کابینې د جوړولو په برخه کې د یوازې د جمهور رئیس اشرف غنی سره خبرې کوي او هغه څوک چې لدې خبر نه ده ګرامینا ګني اگر کسي بیت الله بو ده باشه از بسای ما ما څوک زموږ لباسو نه څه خبره او سي نه معلوماتو خوده حکومت مسائل او د کابینې جوړولو په حق له زې اواز له جمهور رئیس سره خبرې کوم چې د شيذین کسان خبر نوي د کوم عکس العمل اړتیا نشته خوده عکس العمل درنبینم د ریسمنه تیر ورځ د جمهور رئیس لمړي مرستیال عبد الرشید دوستم رسنۍ سره په خبرو کې ویلی چې اجرایی رئیس عبد الله عبدالله په واکه د 50% د واندې غوښتنه کړې ده چې دا د غوښتنې د کابینې جوړول دستونز سره مخامخ کړې دي او د افغانستان اقتصاد او دولتي خدماتي سيستم چې د تیرو اوږدو جګړو په واجب باندې د منځته ليو په همدې واجب افغانستان ترډیره په بهرنۍ حکومتونو متکی هيواد ګڼل کیږي په ملیونونو بیځایښو په غرنۍ سیمو کې د خلکو لپاره د خوراک او صحاک سربیره د طبي خدمات او مدني فعالیتونو د پروګرامونو لپاره دا دازل هم د دا سلګونو ملیون ډالر وشمنه کیږي خو اکثرا د دې کومکونکو مستحقين ندي برښمن شوی په دې اكله په کابل کې د افغانستان د پرمخړی او روزنی زمرکزه په اي سي دی اجر... اه... مشهور دی د اجرایی رئیس صدیق الله شینوار صاحب نظر اخلو شینوار صاحب تاسو سلام علیکم پښتنه ور سره کوم چاې ادم رستو صاحی او خلک مشخص شوې دي شو او څوک د کومو کومو در سوالو لپاره مسولیت لري وعلیکم السلام مشر صاحب البته په دې حق له باندې ډیر زاد کار شوې ده یو ډیر دقیقه ارزیابی او تحلیل إجراء شوې ده چې دغه په حساب باندې استراتیګانۍ ته نشوی دي چې په صورتو عموم ډېر استراتیژي دل اصلاندې نه ولشو دي یو هغه ده چې هغه کسان چې پیسې متاثر کیږي په و کې مناسبه او ملي نه راټیټ شي دویمه مسالغه د دویمه ستراتیجی دا چې د جنگ کبل اغمني او, أو پا مایبت را کم شي په خلکو کې او متاثرہ خلکو ته په مناسب وخت کې او په وخت سره هغوی سره کومکونه وشي نو د دې درې ستراتیجی د اصلاندې نه نهول شي چې څنګه په هم ورته ټول تعین دي بل لګي غواړم نورم لیدونکو سره شریکه واځي چې آیا د څه کمپلان امدا اوس په لاس کې شته چې د راتلونکو د پاره په بنسټیزه توګه باندې دا د هر ډول بیرونی او کورني خدمات او کومک رسولو اغه میکانیزم را منس شي چې شفافیت په البته اولنه د باندې د دقیق کار یعني شوایده او په سرتې عموما خلک چې شدید مرسته ترلاسه کوي لمخ کې نه تاین شوې دي تاسو مخکې اشاره ورته وکړ چې تقریبا افغانستان کې وشار څلور ملیونه خلک بیره شدید مرسته ترلاسه کوي چې په دغه پلان کې چې 2015 کال لپاره نیول شوایده د دې نه وادریا شره اټه ملیونه خلکو ته مرسته رسیدي چې پاره کسان چې بې ځای شوی دی په دې جنگونو لوچنه غو ماجر چې بیر تراستنه شوی دی کسان له خلخ ور زواکی سره مخ دی هغه کسان چې له طبيع افتونو په وجبان متاثر شوی دی دا ټول هغه کسان دي چې لغوی سره بمرستی صورت نیسی او دلته یو ډیر خ د کوارډینيشن میکانیزم راه ممسو شوی دا اواره برخه ته په اندازې چې پیسې ضرورت دي د غوښتنه شوې دا غوته پلان جوړ شوې ده مثلا د مساویته او د مننې د کمال په خاطر باندې یو شری دو 1.22 میلیونه ډالر غوښتل شوې دي bale د جنگله کابل د مړینې او د یوې پېرت د ښاوه لپاره تقریبا 30 میلیون ډالر وغوښتل شوې او هم څنګه هغه کسان چې وکړی شو په وښرغه سره کومک وشي تقریبا یو سل نه هټه میلیون ډالر غوښتل شوی یا یعنی د دې کې کوم شک نشته چې دا پلانونه به جوړ شي او سی لکیا ده شو چې په میلیونونو خلک عجل مرستو د پاره محتاج ګرځل کیږي پختن عدد 42 د ډیر خوشحالي کې د معلومات تاسو ور سره شریکه کوي اکثریت دغه محتاج خلک په کم ولایتونو کې دي او اڅټا ول <سؤال> بیرنې حکومتونه اصلا ضرورت لري چې افغانستان دولت او نادولتي افغاني ټولنې به لمرتو باید ورته ورکی ا البته تاسو پیګی چې په افغانستان وسم د جنگ په حالت کې ده او تقریبا اکثر ولایتونه د افغانستان نام نه سره <سؤال> مخ <سؤال> دي پوسنګ دي کې افغانستان کې د طبي آفاتونو هم ډېر زیات دي مونږ په میلیون هاو ماجر لرو او وسوس تاسو خبریا سیسله وزیران هم یو تد ماجر افغانستان ته راولي تقریبا د دوله کونه د زیاتو خلکو پښوقه کې افغانستان ته را ماجر شوي دي نو په هر غوملکت کې چې جنگي یا پریک هوتابن ډېر نه خالي رامنځته کیږي هغه اقتصادي وضع منسره نه راځي بلکې پښا همزي نو هغه کې قرضو کې هم لیدل کیږي نو افغانستان اکثر ولایت لري مشکلات سره مخ دي چې دا ولایتونه کې تاسو خبریا سیسله نام نه دي دلته ډیر زیات ضرورت وجود لري کومه جنوب ته وګورو د قندهار ساحه ته وګورو نګرار ته وګورو مرکزی افغانستان ته وګورو غور ولایت ته وګورو بالکل دغه شکه شداسته هغه چې یا نه د ټول افغانستان څخه لیکي منم چې دا غنانيو منطقو کې لري پرتی سیمه په تهدید سمخه جمع را روان دي د واور په جلالي بنديګي کومه کنه په کاري پارصورت یو پښتنه بلا مې غوښتل او کوم چې دا کومه کومه ولې یوازې د افغانستان د دولتي سیستم او ادارو د لارې نه مسافي چې دنجوګانه د خوانه تنظیم او تقسیمي خوس چې د ډیر انتقاد لاندې دي اا البته تاسو تا مختلف پالیسيګان هم دلته موجود دي او یو څه د حقیقتونه همغه ته هم باید توجه وکړي کوم ظرفیتونه چې په افغانستان کې موجود دي کغه په دولت په ساحه کې دي کغه په غیر دولتي ساحه کې دي د غیپو نظر کني وله سره د مرست تنظيمي کی او مرست ورکول کیږي دلته څو مسایل دي د ظرفیت مسایل دي هغه د لاسرسي مسایل دي او بل هغه مسایل دي چې په ځینو ځایونو کې شاید د حکومت له خوا نه کارولې وندې زمشکل وسی په غزا یو کې چې نام نه دی زیاتې دي نو دلته ضرورت دی دل کېږي او دا تاسو خپېږي چې په ټوله دنیا کې غزا یو کې چې دي حکومت سره مشکل موجود دي نو دلته د دولتي مؤسسات البته مجبور یي او غو ته په ضرورت یي او غو با غیزمنی چاله تدوي کیږي په دې مور کې ډیر زیات فاکتورونه او ډیر زیات فاکتورونه موجود دي چې په غو حساب باندې د اړتلې کیږي چې څوک زیات موثر دي څوک زیات غیزمن دي او څوک چیرته ډیر لاسلساله دي د ټول شرایطو په نظر کې نیولو سره د پښتنو ماتره د چې دغه مواد څنګه رسیږي څنګه باید تقسیم شي او څوګه کوي په سرت سره د اکټيت ماسید پرمختي پروګرامونو رئیس اجرایی رئیس صدیق الله شنواری صاحب کو رمضان چه د مهم معلومات هم د لیدونکو سره شریک کړه د رانو لیدونکو یو بل پښتنه مشر دی چې د افغانستان لري پرتو سیمه تخیریا کوم کنه په څړ اول په خپل وخت او منظمتو سره رسیدې شي په دې اړه باندې ګنش میر دوستانو د عاشقانه ټلویزیون د فیسبوک په وانه خپل نظرونه شریک کړي دي د کریم زهیر په نوم باندې یو دوست په پکتیا ولایت نه لیکلي دي چې ز فکر کوم چې دا پیسې به حمله کده تیر غوند شخصي جیبونو تلاړي شي کومه کومه اندازہ کوله کول شي او دا باید د معرفه برخه کې کوله کول شي چې ضرورت ورته لري بل دوست منګل ګردیوال د ننګرهار نه لیکلي دي چې دا چې دغه پیسې د بشریم رستو په پا مرته لاسه کیږي نو په کار دغه پیسې د خزې په وړاندې د تاریخوالې په ځت او د افغان وژنې د مخنیوي د 파رامصرف شي په نور نظرونو کېم قدرت الله حقیقت په نوم باندې یو دوس د خوست نه لیکلي دي چې لمراتو باید روختیا او تعلیم ته ورکل شي زکه چې ورتاړتیا ده ماننه دوستانو چې د امریکا غاک سره مو د افغانستان سره د نړیوالو کومکونو په اړه خپل نظرونه شریک کړي دي اله د خپل همکارۍ ته دوام ورکوي او دا شنه ټلویزیون د فیسبوک باندې چمدا اوسې د ټلویزیون په پردې خپل ګوري در سره خوخه خپل نور دوستانو سره شریک کړئ د کومکونو په اړه راز وخ خپل بحث دوام ورکړو د روغتیا وزارت یو نوی سروې خي چې د افغانستان د څلریشتو روغتونونو د جمله زني یوازې دوی د تخنیک او زیریاړت د اړه خاغې زمنتياله لري پښتنه داده چې د دا نړیوالو د دومره لوی او مادی او امکاناتو برابرولو د کومکونو سره سره ولایت افغانستان د روغتونونو وضعیت خننده او په ځنګړې توګه په ځن ولایتونو کې چې په دولتي روغتونونو کې طبي خدمات هیڅ د قناعت وړ ندي پاره د روغتیا وزارت د صحی خدماتو دارزيد رئیس ډاکټر نوروز حقمل معلومات اخلو چې څنګه بلنه دلتمن لري ډاکټر سب حقمل سړی موشي امریکایتم سړی موشي یو نړیوال تلویزیون شو دې ته یو اساسي پښتنه د د دا سروي د افغانستان د روغتونونو پاره چتا سټر سره کړی دا د ډیر تا د سیادي کې چې د کاری ظرفیت او معیشت پاره دا د چا په همکارۍ تاسو سره کړی دا و اصلي هدف تاسو سره دي. تشکر آش عشنا آشناسب دا سروې کله چتير کلمه په لندن کې ما ستوري کوله په هغه وخت کې د پانتن لخوا ما تویل شوله uh -huh. او دا هم مې روختیا د سایتونو شمو کتل د شاپه خانو د ماستریات اندازه کول د پاره کوم سروې نو کوم ریسرچ نو تحقیق نه وشوي نو هم د پاره کله شمو ریسرچ کو خپل ریسرچ کو د ماستری په اخر برخه کې uh -huh. په دې سروې په دې ریسرچ باندې موخه ورکاو او دا ما دې امر روختیا د دې ډیټابیس نه هغه معلومات هغه راپورونه چې په په میشتنی دولسرته روښته د روښتونونو تسلمي او روښتي وزارت د دې ډیټابیس نهมาย استفاده وکړه یعنی تر ډیره پوری علمي تا قاتی چیر نه ده, ده دا علمي اکیډمیک چیر نه ده یو بل په افغانستان شو د افغانستان پالوجي د دې د روس تطاتی ولایتونه چې د پاکستان کې نظر پاتښ توځنی غټو خاورونو ته په توجه سپلان شته د سپمجموعي د ستاسو څېړنه څخه چې متوازن وه د یو ظرفیت جوړولو لپاره چې پلانونه په پا پام کې دي د پاکستان دولت از دې تاسو دې څو پزاب کې به دومره وایم چې ما اصلا په دې علمی طاقت کې څرنه کې داس شي پیدا نه کړل شي د روختي د روختو د روختونو او ماعریت په لورو پات او ولوس ولایتونو کې اونیځ دی ولوس ولایتونو کې هغه ولایتونه چې مرکزه نيزي تفاوت ماعریت لور نظر نه پکلري یعنی د کوم ارتباط ما پیدا نه کړ چې څومره ولایت لري کې ماعریت کمي کې خه د داسې خدماتو په اړه ما درخواست کاوم چې د خدماتو اساس مثلا نشي چې ولایتي د بادغېست روغتون او د کابل د یوې دولتي شفاخانه مقایسه وکړي اصلا ما د ما په سروي د ما په ریسرچ کې د ما په تحقیق کې ما تنه د ولایتي روغتون نه باندې فوکس کړیو ما <سؤال> د کابل په <کرده> مرکز او <سؤال> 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 روختونو باندې فوکس نه درکړای او د تاسو د دماغ کې سوال په ځواب کې باید دوستانه ته دا هم وای شي چې دا په دیمه معنی نه د تش معاشريت بي خینه لري <تصفح> په امریکایي کې په انګستان کې په ډېر پر مختلفو مملکتونو کې اقتصادي هو غوري آلته هم د معاشريت اندازه هغه اډل سچويشن هغه سچويشن چې موږ تاسو دل خو یې غته نه رسیدي نو دغه دوه شبخانو یا د دوه شب په خاني چې په سلیټ شبخانو رجول لینا دوی هغه حالت ورو ده چې اعظمي معاشريت پو کې ثابت شوی کیا څه یي یو اساسې پرتون چې ټول خلک غواړي د متره کې چې په افغانستان کې سਹੀ اقدامات په ټول افغانستان کې البته په اکثر ورساله کې د دولتي او د غیر دولتي مؤسسې د خن متر سره کې د دوی اول ضرورت والی شوی چې دواړه باید مشترک کار وکړي او به کیفیت د کار څنګه ده کم یو خده کم یو نه ده کم یو لازمی دی د کم یو نه ا دته سیده سولف شپ کې په جذوم وروه ما چې کله 2001 کال کې د 2002 کال په پایله کې د عامه روغتياسې خدمات طرزه شروع کړل د وزارت ظرفیت پیغو وخت کې دومره نو شو د افغانستان په ټولو ولسوالیو په ټولو ولایتونو کې چې خدمات په خپل مسولیت واخلي نو د دې لپاره چانس ورکړی موساتو د انجوګانو ته او انجوګانو د تطبیق کړم د دې میپ دی ریسرچ کې دا هم ثابت شوې ده چې دلته کومه مسریات د انجو او د دولت ترمنځ د څه ارتباط موندل پیدا کړی چې انجو ډیره مسره ده او د دولت کم مسره ده یعنی د واقعیت له نظرم او دې تطبیقوننده یې جوګانول کابل یا دولت کابل کوم ارتباط ما پکې پیدا نشته یو لا جواب مې بلم په کار دي چې ډیر په افغانستان د مسایل په اړه ماتره د افغانستان سره کوم کونه خارجي کوم کونه مخ په کمی دودي او د ستا وقوقي چې افغانستان په خپل د امکانات او ټول ضرورتونه پوره کی فکر کوي دا توان به پوره کړی چې دغه خدمات څنګه ارزکیږي په خارجي کوم کونه ولاړلی دا به د افغانستان دولت د دوام ورکی به ورسول شي زه تاسو دا سوال به د خپل سرویس سره ارتباط ورکم زه ما په سروي کې زه ما په دې څرګه دا هم ثابت شوې ده چې کچیر ته شل피 ساده درويستې ساده دغه موارد کم هم کوي شي او د خاريجي کومکو د شپخانو د روښتونونو حالت به هم دغې سيوي نو که چیرته موږ تاسو په مصرف باندې زیات کوو هغه د شپخانو روښتونونو مصرف مصرف کمي چې مصرف کم کله خپل په خوله زه مه غواستم د روښتونونو ارتياب ا دپندنسي د باخارجي کومکونو ته موږ ارتقای په خارجي کومکونو کې عام روختیا د نړیوال صحي روختیاي دفتر دهم وی هغه ملکونه چې د افغانستان پښندي چې 50 یا 100 بودیجه د خارجي کومکونو له لخوا لاست راولي کچرت معاصریت لور کې یوازنی لار هم دغه چې معاصریت لور کې مصارف چې ټیګه چې مصارف په کار کړل دپندنسي یا ارتقای په خارجي کومکونو کېږي ځکه د افغانستان د عام روختیا د وزارت رهبری د مقر محکمه د رهبری وزارت سره شریک کړی دا نو بهترین الله درته چې موږ فعلاً په دما سريعت په لوړولو باندې کار وکړو دا به حالت موږ سره وړي چې بیا پاینده پا کې موږ تاسو ارتقا خارج کوم وکړو ډاکټر صاحب نوروز احمد کور دې ودان چې موږ بلنه منلې او په دې صحیح مسالم نظرونه شریک وکړو راوډن د رانو ریډن کور ازو نور مهمه خبرونه ته متحدایاله د تزان چمتوکي چې په افغانستان کې په 2015 مېلادي کال کې د خپلوا پاتې کېدون کو عسكر شمیر زکه و زیات کې چې د ناتو د ماموریت او نور هیوادونو د نظامی وندې د کامیدو اړتیا پوره شي دا خبره هغه درې منابعو خړې د چې د موضوع په مستقیم خبر لري خو د هویت خودلونه ډاره کړې ده په روسي شمیر باید لا موافقه و شي خو منبي وي چې کېده شي په پلان شي وي شمیر باندې څنګه نور عسكر ور زیات شي د امریکا د شمنې مطابق ترغې چې نور هیواد دا, دا ارتیا پوره کی, کی او یا اسکارو ته نورځغرټ پیخ نشي واشنگټن به تر زورو پوری اضافي اسکارو لیږي خو امریکایي چا وروه کې وی دروان کال په دسمبر میاش کې د امریکا او ناتو د ګډ ماموریت په چاوکاټ کې د پلان شوز واکونو په شمیر کې کم بدلون ناراضي او په خپل حال به پارٹی د امریکا د بهرنۍ چاړو د وزارت وائن جف راتک پرونو ویل چې د امریکا ماربوي ماموریت د همدې کال په پای کې ختميږي خو هغه دا وړاندوی نه وکړه چې د مې په میاش کې د جمهور رئیس بارکوباماله خو د 9000 اسکارو د شمیر پوره کیدل څو وخت

نیشنل ټيليویزیون د مهم خبرونو غورې د ټاکنو یو پلاوی پرونو ویل چې د هند په شمال جمو کشمیر ایالت کې د ټاکنو په اول دور کې اوی اصلنه خلکو خپل نومونه ثبت کړی په سړې هوا کې راي ورکون کې چې جمشمیر خځه پکې وي سارو وخت د راي مرکزونو په لور ورغلل ترڅو د ولسی استادو د و اتیا څوکۍ زني خپل 150 استاد ترای ورکي خو هغه کسان چې غوختلې ټاکنو به نظم کې پولیسو پرې پرون اوخه به انکه غاز استعمال کو او کوشش وکړي د مظاهرو مخه ونیسي په جمو او کشمیر ایالت کې د ولسی ستا زو دا ټاکني په پنځه پړاونو کې ترسره کیږي او د امریکا د میزور ایالت فرګیسن خارګوټي د دویمه پرله پسې شپې د پاره نارام او او د امریکا په ګډ ګډ کې د منصفه حيات دلارې پریکړه په خلاف چې سپین پوسټي پولیسي د یو تر پوسټي ټانکي ځوان په واژګنه کې تورن نه کوو د یووالي لاغین نه وخر په فرګسن کې د لارېونونو په ځواب کې د میزوري ایالت والی جېن نکسن د شاوپا 2000 میلیګارد د ګمارلو امر وکړ چې د نیوی بل... بلواگانو مخاونوسي په همدغه تړهو د پلازمین واشنگټن په ګډون د امریکا په بیلابلو ښارونو اټلانټا فیرسبرګ نیو اورلندس فلادلفیا نیو یارکاو سياتل کې لارېوننه وشو سپین پوسټي پولیس اولسن چې د اگست په 2 شکه مايكل براون پر دزوی شته دلمریزاله پارا پر ABC ټلویزیون کې د دې په حق له ویل چې د خپل د ژوند د ویری دزي وکړې زکه چې د غرتنفيزان هڅ کړې وه چې د پولیس ول سننا وسواخلي خو اکثرا یې شاهدان ویل چې ول سن دزي وکړې مايكل براون په لاسونو د تاسمېدو پر دود پښتنولي او د امریکا جمهوریت پر اکوبامد د مهاجرت پاړوند خپل <سؤال> اجرایی فرمان د توجیکولو په برخه کې د سیشن بپروز یعنی پر نو رازي وویل چې په امریکا کې د ماجرینو کار په مختلفو برخو کې د غسر داکومکړه ده چې دا توجیکي چې غیر قانوني کارګرو د مسؤونیت لپاره اقداماتو کی جمهور رئیس وبامد خپل اقداماتو چې 4 هفته اعلان کړل د فاو کرا د جمهوریت خو اکثریت کانګرس نه یو په خپل چې د مهاجرت پاړه ترمیم شوه آرړکیزه قانون تثبیت کته د جمهور رئیس د اجرایی اقداماتو قابو 5 بې ودونه غیر قانوني مهاجر ديستل ناسم د لاس خوندیکل خو جمهور غوختون کې په قهر شوي دي او په دي ملامتې چې د یو جمهور رئیس د صلاحيت نه پورته کارونه کوي جمهورې سبامه د وی چړنې یادونه وکړه چې خې په امریکا کې د ټولو کاروبارونو really یو پر څلورمه د مهاجرینو رخانه فاليږي او د پانګې اچونې د 15 سو شرکتونو زني تلوېخ چل چلنه ده مهاجرینو یاد اغوې دولتونو okay. تاسیس شوهي دي اشنا ټلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوخي پر وخت کغواړي زموږ خبروونی د دوهم ځل د پاره وګورئ کغواړي د هغوی خونه خبر شي چې ستاسو لا چاپیریال او ژوندانه سره مستقیم اړیکل لري نو په یوټیوب کې د اشنا ټلویزیون باندې ته ورشي د تازه او پزرو پوری معلومات او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلک دی او اوسوم د نړۍ نورو پزرو پوری په ختا کتنه کو چې زمنګام کاری رڼا ترنې فور څنګه تاسو برابر کړي سعودی عربستان پدې هیات کې د نوي سټډیوم د جوړولو کار په خاص مراسم سره مسرهول مناسب شو د دې مراسمو د افتیتال لپاره د سعودی عربستان قطر او د عربی وه دنو ورزشی ډوډۍ او د ټیمونو مشرانو غټول کېږي دا پرانستنادا 2022م کال د فوټبال نړیوال جام لپاره د چمکواري د ادارې د مشرانو په خاص مراسم سره ترسره شو دا سټډیوم په 2024 کال کې د اسي لوګور لپاره نساره غوول شوی وو اما اصلا په کل یو زرو نحسه وا شپک او یوم کی جوړ شوی دی خدای دی اوس نور هم لایکرد او په یوځنی د 3029 غونجایشت لري یاوزورو وسوتن ترامیز د کونکو په بنکا کې د سنتو کلاس څخه چې نه را سندویانو د لباس په اګستو سره په ترټونو لوی راټولګن کې د ګینیس نړیوال ریکارډ مات کړ. 13 کال هم په لندن کې دیوزورو شپکس او 15 اویو په شاوخوا کې د 19 د کونکو د دا ډاولی کارت مات کړو. اما ساکل ټالینډیز د کونکو کولای شو چی. د سرو او زرغونو جامو په اګستو سره خپل نوم د ګینیس په کتاب کې ولیکي او تېری کارت ریکارډ مات کړی. دیا دونه وړ خبره خداده چې دغه غونډه څرا ټول شي پیسې به د سرطان د ناروغي د پلاتینیکو مرکزونو باندې مصرف شي چین د جان وو په نامو په یو رستوران کې د روباتو څخه د ګارسونانو پیسې سفره کیږي د روباتیکو ګارسونانو د مشتریانو فرمایښت اخلي او بل روبات چې د رستوران په پخلندي کې ولردی په غټ کېږي خورې برابر کړي او بیا کله چې تیار شونې بیا یې روبات مشخصه میسروي او د بیخ خپل سندره کویل سره خلکو د خوراک لاس وې د دې رستوران مشتریان وای چې هغه د روباتونو دشتون ډېر خوشاله دي او نور کارسنانو څخه روباتونو ډېر ژر کارومې ستروي او په دې راستاني سره د روبات سره هغه کولی شي چې خبري هم وکړي او بیا هم چین یو میخانه د چین په مزدحمه سیمه کې یاغښو او څو ډس کسانه ټپيان کړ صحر وختي کالچې سیمه اوسېدون کې خپل ورځني کارونه تر روانونو یو ځلې میخانه هغه قوتور مخکړه او ټوله ټپيان کړ دا مېره څلوي وخت د هغه د خوار دی خو او حقیقته مڼډه وهلې ترڅو چې د پولیسو لخوا ونیول شو. بیا په آجالاتو غوغه ته انتقال شو او د ټول وسیحي الاتهم پته دي. تر اوسه د دې الات معلوم نه دي چې ولیدا حیوان سره څنګه مخکړي او خوشي شوې ده. قضيه ته تحقیق <applause> لاندې ده. او امریکایان چې د شکراني د ورځیل منځنې د پاره تیاری نسی نن د سخت او رخته واوري وریدو لامل په سفر کولو کې دستونز سره مخامخ شو دي د واشنګټن ډیسینې ولې د باسطن تر خارپوري د امریکا په شمال ختیځ څنډه کې د واوري او باران په وجو باندې ساکار دي زیات شمیر خلکو تګ راتګ سونه شوړه ده د هوا پیژندنې ادارې ولې چې د امریکا په لويه شمال ختیځو خارونو کې بکیده شي د واوري او باران ګڼ طوفان څو ورځې دوام کی ګډ طوفان البته څو ورځې دوام کی په نیوار کونو رشا خو سیمو کې وري ورېدل نورم زیات شوې دي امریکایان د شکراني په دې ورځ باندې چې د تانکس گیوینګ په نوم باندې یاديګه د فلمرغانو د مخام د ډوډۍ د پارا لغبلی ټولي کورنۍ سره خوري خو زیاتمیر امریکایان فلمرغان د بخنې په نوم باندې خوشحاله کیی هم د امریکا جمهوریت په دودي zatoګه هر کاله په دې ورځ باندې د سپینمانۍ په ګلاب باندې کې د سب چوو ورغلو عام خلکو په حضور کې د شکراني ادا کول په نیت د فلمرغ د بخنې مراسم ترسره کوي د ام دې سې داشنا ټلویزیون پرونه پاکه رسیدګي خو هيله ده چې لږ شي به وست د امریکا غاښنا رادیو ته غاک شي او که انټرنیټ لري نو داشنا ټلویزیون د فیسبوک په پان نه خپل نظرونه او تبصری مون سره شریک کړي تر به پختې سپار